السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم خلیق، تاسو ګورئ خلیق ورلډ. څنګه چې به تاسو تمنیل کتلی وي چې دا ویډیو چې کوم دی د څه باره کې ده، هغه کمې غټې غټې غلطۍ دي چې د هغې د وجې ستاسو ویډیوګانې چې کوم دی وایرل کیږي نه، او دا د هر یو ټیک ټاک والا چې کوم دی دا غټه مسله او د دې د وجې چې کوم دی زیاتره اکاونټونه فریز شي، په هغې باندې نه لایکس راځي نه فالوورز راځي. نو هغه داسې کمې مسلې دي، 15 غټې مسلې او 15 غټ مسټیک به زه تاسو ته ښیم. هغه تاسو د خپل ویډیوز نه وباسئ، تاسو ته به د خپل ویډیوز چې کوم دی واضح اندازه وسي چې زمونږ ویډیو فور یو ته ولې نه ځي، یا مخکې څه غلطي وه یا چې زه ترې دا غلطي وباسم نو زما ویډیوز به څنګه وایرل کیږي، بیا به څنګه چلیږي. نو ویډیو سټارټ کېدو نه مخکې چې کوم دی که تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن بټن ځان سره ووهئ، ځکه چې نور ټپس هم تاسو ته دا میلاویږي، ځکه چې تاسو ته به داسې ویډیوز هم چا نه ښودلې. نو ویډیو سټارټ کوو. د ټول نه چې کوم دی نمبر 1 چې کومه غټه مسله ده هغه دا ده چې تاسو د خپل کانټینټ پته نه. خپل کانټینټ څنګه پته نه؟ مطلب اوس زه تاسو ته یو خبره کوم، ستاسو لکه کانټینټ چې کوم دی فني ویډیوز دي که نه، اوس زه فني ویډیوز دا زما دویم اکاونټ دی زه اپلوډ کوم. نو د دې اخیری اکاونټ باندې چې کوم ما ویډیو اپلوډ کړی ده نو او پته نه لګي 18 ده که نه، 18 ده که نه، او چې کله واړه وه نه ویډیو ده. نو په دې کې ما دغه یو څو ویډیوز اپلوډ کړي، تاسو د دې لایکس او فالوورز څخه کتلی شئ. نو تاسو هم داسې خپل اکاونټ رسوی شئ. نو ستاسو چې د خپل کانټینټ پته نه وي که نه، لکه اوس زه فني ویډیوز اپلوډ کوم نو زه به دغه شان فني ویډیوز به ما سټارټ کړي، دا زما کانټینټ دی. تاسو مسله څه ده؟ څوک په اسلامیک ویډیوز اپلوډ کوي، څوک فني ویډیوز اپلوډ کوي، څوک په ایټیټیوډ والا ویډیو اپلوډ کوي. نو په یو اکاونټ کې سمه جاخه جوړه کړي، بس په یو اکاونټ کې لګیایي او مکس ویډیو اپلوډ کوي. ټیک ټاک تا ته وایي چې ته خپل کانټینټ چې کوم دی هغه سلیکټ کړه، لکه مکس ویډیو ته مه اپلوډ کوه. خپل کانټینټ چې ستا کوم کانټینټ دی د هغې مطابق ته خپل اکاونټ جوړ کړه. د اکاونټ بیا هغه خپل سیټینګ دی ما اپلوډ کړی دی، هغه چې اکاونټ به کوم مطلب کوم کانټینټ ته کوم سیټینګ به هغه جوړی نو هغه ته خپل کانټینټ پهله برابر کړه او هغې نه پس پې ویډیو سټارټ کړه. نو مکس ویډیو چې کوم دی ټیک ټاک بالکل نه مني، د هغې بالکل ټیک ټاک خلاف دی. مکس ویډیو تاسو چې کوم دی اکاونټ به فریز کیږي او لایکس او فالوورز پې نه راځي. دا خو شو زموږ سره یو مسله. دویم د موږ سره غټه مسله دا ده چې ستاسو کې چې کوم کسان لکه مطلب مکس ویډیو باندې ساوند باندې ویډیوز جوړي، مطلب ټرینډینګ ساوند هغې نه یوز کوي، چې کوم ساوند یې خوښ شي په هغې باندې هغې ویډیو اپلوډ کړي، بس جوړه کړي. ټرینډینګ ساوند مسله صحیح، ټرینډینګ ساوند ولې وایرل شي چې هغه ټرینډ یې چلیږي، هغه تا ته بار بار په سکرین باندې راځي، ته چې په هغې باندې ویډیو جوړه کړي نو هغه وایرل شي، هغه چې کوم دی په فور یو پیج باندې چې کوم دی هغه روانه شي. نو دویم چې زموږ سره دا غټه مسله ده، نو تاسو خپل اکاونټ چې کوم دی دا وباسئ، خپل ساوند چې کوم دی هغه زیاتره که تاسو یوز کوئ او که ټرینډینګ ساوند چې کوم دی خامخا به یوز کوئ، واحد ټرینډینګ ساوند دی چې هغه به ستاسو اکاونټ مخکې بوځي. دریم چې کوم د ټول نه غټه مسله ده هغه دا یوه ده چې تاسو ډیلي چې کوم دی ویډیو نه اپلوډ کوئ. ډیلي زه به تاسو ته اوس ویم د دې انالیټکس زه تاسو ته ښیم. ګوره ډیلي مسله څه، تاسو چې یو ورځ ویډیو جوړه کړئ نو په بله ورځ باندې در سره ویډیو اپلوډ کوئ، نه ورځې به کم از کم 3-4 ویډیو تاسو اپلوډ کوئ چې ستاسو اکاونټ چې کوم دی اپډیټ یې، لکه مطلب هغه د ټیک ټاک سره په یو شان مقدار باندې روان یې، په یو شان هغه باندې چلیږي. نو تاسو به دا دې ځای کې وینئ چې کوم اکاونټ دی د دې تاسو د انالیټکس اورویو ته وګورئ نو تاسو به واضح د دې اندازه وشي چې دا په کوم رینج کې روان دی. نو تاسو ډیلی ویډیو اپلوډ کوئ، ډیلی ویډیو سره ستاسو اکاونټ چې کوم دی هغه به اپډیټ یې، داسې نه چې تاسو یو ورځ ویډیو جوړه کړئ په دویمه ورځ بیا نه جوړوئ، بیا مو سره ډډې لګي نه، په بله ورځ بیا چې ته اپلوډ نه کوئ او بس لکه اخوا دې خوا پکې کوئ نو دې سره هم چې کوم دی ستاسو اکاونټ به فریز کیږي. درېیمه مسله بلکې څلورمه مسله زموږ سره څه ده؟ څلورمه مسله ده چې تاسو د ټیک ټاک افیکټ چې کوم دی نه یوز کوئ. لکه اوس په زه تاسو ته ووایم که نه چې تاسو کله ویډیو اپلوډ کوئ دا پلس بټن به تاسو ووهئ نو دلته کې به تاسو راشئ دا افیکټ آپشن نه، دې ځای کې به تاسو ته ټیک ټاک افیکټ میلاویږي. دې نه علاوه به تاسو دې ځای کې هم افیکټ میلاویږي، دې نه علاوه به تاسو ته چې کوم دی د دې هغه فیس والا افیکټ هم تاسو ته میلاویږي. نو تاسو به د ټیک ټاک افیکټ چې کوم دی یوز کوئ نو په هغې به تاسو ته د هغې فایده به دا وي چې تاسو ټیک ټاک سره اپډیټ اوسئ نو تاسو ته به د ټیک ټاک نیو اپډیټس هم میلاویږي په دې سره. پنځمه چې زموږ سره کومه غټه مسله ده هغه دا ده چې تاسو کله ویډیو اپلوډ کړئ نو هغه شیر کوئ نه. ګوره کله هم چې ویډیو اپلوډ کړئ تاسو نو مثلا دا ویډیو ده نو دلته به تاسو راشئ خپله ویډیو کې دا 3 ډاټس په کلیک کړئ. 3 ډاټس تاسو سره مختلف دي اپشن درکړي، په وټساپ سټیټس یې، سنیپ چیټ سټیټس، انسټاګرام، فیسبوک او د دې نه علاوه چې کوم دی مور کې هم تاسو سره مختلف ایپسونه تاسو ته راځي. دا غټ ایپسونه دي باندې تاسو خپل لینک شیر کړئ د وټساپ ته نو ستاسو به نور ویوز هم په دې باندې راشي.
نو دا یو څو غټې مسلې وي تاسو ته به دا چا هم نه ویلې دا د خپل اکاونټ نه وباسئ ستاسو اکاونټ به همداسې روان شي نو چینل د سره سبسکرایب کړئ د نور ویډیوز لپاره ویډیوز سره خامخا لایک کړئ نو اجازت راکړئ د الله په امان